دوسوه یو خالد بن ولید کلی اردو اړون سرتیرو یو شمیر مهمات ونیول. د 201 خالد بن ولید کلی اردو اړون د عبدالله بن زبیر لومړی سرحدي لیوا دریم سرحدي کنډک زړور سرتیرو د یو کشفی راپور پر اساس تیر ورځ یو میل ام شپاړس 15,800 افیره د ام شپاړس مرمۍ، 200 افیره د کلاشینکوف مرمۍ او 22 عدد شاژورونه ونیول. یاري وصلی او مهمات څو مغریزو کسانو غوښتل چې له فرضي کرښې پورې خواته واړوي ونیول او اړوند مراجع ته یې وسپارل. دغه راز د کندوز ولایت په مربوطاتو کې هم یو شمیر مهمات کشف او ضبط شول. د ملي دفاع وزارت اړوند د 211 عمري کلي اردو د خونڅاسازۍ ټیم زیرکو سرتیرو له لورې 16 عدد ډي 13 سکلیه مرمۍ چې د کندوز ولایت د دوري سرسیمې په یو کور کې ځای پر ځای شوي وي کشف او ضبط شوي دي. دغه راز په یو بل لنډ خبر کې اورئ چې د جلب او جذب په قمندانۍ کې له 15 تنه داوطلبانو څخه ازمینه واخیستل شوه. نن ورځ د کابل ولایت په جلب او جذب قمندانۍ کې د حربي ښوونځي د شمولیت لپاره له 15 تنه داوطلبانو څخه ازمینه واخیستل شوه. دغه ازمینه چې د مرکزی کلي اردو حربي ښوونځی او د جلب او جذب قمندانۍ د ګډ هیئت په حضور کې ترسره شوه. له یادو کسانو څخه 24 تنه داوطلبان حربي ښوونځي ته بریالي شول. د ګډ هیئت رهبري داوطلبانو ته د هیواد د ارضي تمامیت، خپلواکي او اسلامي ارزښتونو په پار لازمي لارښوونې وکړې او همداراز د کوونکو هم ژمنه وکړه چې په هر حال کې به د اسلام هیواد او خاورې څخه په کلکه دفاع کوي.